استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر. دا ميدان تیه ته چګلا بني اسرائيل راغلل نو بوتا محتاج دي ميدان تیه کې د موسی عليه السلام نه سوال وکړو چې او بو انتظام را لپکار دی. نو موسی عليه السلام الله ته سوال وکړو الله او بو پکار دي. الله ورته ویل چې په دغه لټۍ باندې چې دریاب دې په وهلې وو او دریاب په دوزې شو نو کاڼې به په هم وس وچویو د دې نه به اوبه را وخیږي. نو کاڼی ووهو او د هغې نه دولس چینې راووتلې. فانفجرت من حسنتا عشرت عینا دولس چینې. او چونکې دا دولس ډلې وې د هرې ډلې د پاره ځان له ځان له انتظام و لهذا جګړې مګړې به هم نه کیږي. انتظام وشو نو استسقا وشولا. استسقا موسی علیہ الصلوۃ والسلام الله ته سوال وکړو نو په دعا باندې په سوال کولو باندې استسقا وشوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم استسقاګانې کړې دي دا غي یو طریقه خدا وا چې نبی صلی الله علیه وسلم به منبر ته وخوتو او دعا به وکړه. د قصې به دعا وکړه منبر ته وخوتو دعا او دعا نه بعد باران بیا وشو. دا طریقه هم ثابت ده. دویمه طریقه دا ده چې نبی صلی الله علیه وسلم د جمعې په ورځ باندې استسقا کړې ده. جمعې ورځ ده منبر باندې ناست دی او استسقا یې کړې ده. مطلب دعا یې کړې منبر باندې. نو عام ورځ باندې مې استسقا ثابت ده. د جمعې په ورځ باندې جمعې په لمونځ کې مې استسقا ثابت ده. جمعې ورځ باندې ډېرې دعاګانې پکار دي چې امام صاحب ډېرې ډېرې دعاګانې کوي قوم پکې شریک شي د لپاره چې هغوی د ټولې هفتې ګناهونه په دې باندې معاف شي. ټیک ده. دعا کول څه لازم نه دي. د فرض لمانځه نه بعد د دعا د کولو موږ داسې زور نه ورکړو چې خامخا به سړی د فرض لمانځه نه بعد دعا کوي. خو داسې په عامو موقعو باندې بیا دعاګانې کول پکار دي ځکه د عوامو ته خو دومره ډېرې دعاګانې نه دي معلوم په عربۍ ژبه کې خاص کر. او یام ته ډېر خلک دعاړو کولی نشي. نو پکار دی چې امام صاحب د دې غټ اهم اهم موقعو باندې غټې غټې دعاګانې وکړي خلک به تیادي هم کی او عام خلک په دعاګانې کې هم شامل شي. لکه صحابه کرام خود نبی علیہ السلام نه هم په دې طریقه دعاګانې ادي کړې دي. دا دعاګانې به نبی علیہ السلام ویلي. او درېمه طریقه د نبی صلی الله علیه وسلم دا وه چې رسول الله به باقاعده دوه رکعته مونځ کوو. مونځ به وکړو دوه رکعته. دا مونځ په جمع باندې هم ثابت دی او ځان له ځان له هم ثابت دی. استسقا میدان ته به سړی راوځي عیدګاه ته بهر به راوځي. او طریقې دا ده چې انسانان هم راوځي. او مخکې خو به زنانه هم راوتلې اوس خو چونکې د پردې پوج باندې زنانه که نه راوځي حتی چې سړی به د کور نه حیوانات هم راوباسي د چرګان مرغان هم وباسي دې دپاره چې الله راباندې رحم وکړي او اخلاص به الله ته عاجزي وکړي. دا طریقه هم ده. څلورم نمبر د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې دعا به کوله په دې کې داسې دعا هم ثابت ده چې دا لاسونه داسې الله سړی الله ته ونیسي د دې سي په ځای باندې الټا دې لپاره چې دې کې یو قسم تفاول نیک پالي ده الله تعالی دا حال موږ باندې پستر کا. دا طریقه هم ثابت ده. او تحویل الردا صادر پسترول چې په دې اوږه باندې سړی صادر راچولی دی امام به داسې وکړي چې قبلې ته مخکې د مقتدیانو ته بشار واړی او صادر یې په اوږه باندې به راچولی او دا ښی لاس به رستاو زی دا گس پلوې بونی سی او دا گس لاس بخې طرف دتاو کې خې پلوې بونی سی او دا سې به کولاو کې دا صدر به مکمل واوړي بل طرف باندې د تحویل الرضا ویلې کې. دا ټولې طریقې دا په صحیح احادیث کې راغلي دي. په دې طریقه باندې باران وختل جایز دي. دوی په دغه طریقه باندې سوال وکړ الله تعالی او الله دعا قبول کړل او په دې باندې باران د سې وشو چې کانه ورته او چاودو دولس چینه دراو وتلې. و اذا وقت یذول قابل استسقى موسى چې استسقا وکړله اوبه اوغوښتلې موسی علیه السلام لقومه د خپل قوم دپاره. فقلنا نو موږ وویل اضرب اوها بعصاک په خپل لاټۍ باندې الحجر کاڼی کاڼی پې ووها. فانفجرت نو فضربه وی وهو کاڼی. دا کوم کاڼی دی؟ د دې کاڼی په باره کې په تفاسیرو کې بې پناه اقوال دي. یو مشهور دا ده دا هغه کاڼی دی چې کوم کاڼی د حضرت موسی علیه السلام نه جامع تختولې وي. بخاری کې دا روایت دی ابو هريره رضی الله عنه چې حضرت موسی علیه السلام خو ډېر حیاناک انسان و. دې بنو اسرائیلو به نر و ښځو به دقسې په دې ډنډونو کې لمبل بغیر د کپړو نه. موسی علیه السلام خو داسې نه کوله به ځان له یو ځای کې لمبل. نو دې خلکو موسی علیه السلام باندې اعتراضونه وکړل. دې موسی علیه السلام باندې سبازې پټې جسماني بیماری دي ځکه دا زموږ سره غسل نه کوي او ځان پټ پټ کوي. دا ډېر غټ الزام او دا الزام دومره مشهور شو چې د موسی علیه السلام د خلکو زړه تورېدو په دې طریقه باندې ډېر کمزور ښکاره شو. دا ډېر جلالي شان الله پیغمبرو. نو الله رب العالمین دا الزام دا غنه ختمو. یو ورځ موسی علیه السلام کپڑے وېستلې غسل یې کوو کپڑے په یو کاڼي باندې کې خودلې چې څنګه موسی علیه السلام اوبو ته روان شو نو کاڼې ته روان شو ایستا او دا جامې ته واغستلې.
موسی علیہ السلام اواز کی سو بی حجر ایک کانی جامعے میں راکا جامعے میں راکا او دل اٹھے بانی وہی او دا کانی روان دے حتی چی آغا زیتر آورا سے دو چی بکم زی کی دے خلق و لمبل موسی علیہ السلام اولی دو چی بلکل جسمانی طور بانی بلکل مکمل فٹ دے برابر دے لاغی نباد دا اعتراض و الزام ختم شو او دا آغا کانی دے چی اللہ ارتویل چی دا کانی ہوا دویم نمبر علماؤی بس دا لکہ دے جلالین لکلی دی چی دا یو دا سنگی مرمر کانی دے سنگی مرمر آو دا رنگی دے انسان دا سر امر کانی دے انسان دا سر امر دا کانی واحلے دے دے تفسیر ماجدی کی مولانا عبد الماجد دریا آبادی لکلی دی چی دا کانی دا غٹ کانی دے دا اس پوری اغس دا انگریزانو سیاہینو سا تصدیقات ام پدیبانی لکلی دی چی دے خلقو تصدیق کردے باقی دا کم چی آغا انگریزان دی آغا سیلو نکی دنیا کی گرزی دا تاریخی سزون آغی محکوس کردی دی تاریخی میراسون آوے ورسے دا کانی ام پاکی پاگی که پرو دی ما پخپلو ویلی دل دی وی دا پنزل لس پوٹا تقریباً دا سا دریک پنزگز جوڑی گی دمر دا سی دنگ دی دا کانی دی او دا سیو طرف دا سی راوتل دی وی دا کانی آغاو باقی دا پاکی دول سخلی دی او دا کانی وی مالی دل دی او تپاسیرو کدام را غیر چی بس یو عام کانی ورطوش دا کانی وحا او چی کانی وحا نو فن فجرت نو جاریش ولی فن فجرت جاریش ولی من ہو رہ دے کانی نا اثنتا عشرتا دولس عینن چنے زکر یعقوب علیہ السلام بچی دولسو دا غینا پرقیم دولس جوڑ شوئے دیزے کی فن فجرت دے سورت عراف آیت نمبر 160 تا سور آوالا ہوئی اغزے کی دا الفاظ بلشن را غلی دی آیت نمبر 160 سورت العراف نہم اسی پارا داری وقطعناهم اثنتی عشرت اسبات ون امما من تقسیم کرل دا یہودیان دولس مختلف مختلف ڈالے دولس مختلف مختلف خاندانونا و اوحینا الی موسیٰ من موسیٰ علیہ السلام توہی وکرلا اذ استسقاو کلچی آغا استسقاو کرلا اذ استسقاو کلچی داغن اوبو اختلی قومو قوم کلچی داغن اوبو مطالبہ داغن وکرلا قوم دادو من گرد داویل داوی مرتا وکرلا انی زریب چیوہا بیاسواکا بخبر لڑیبانی الحجر کانے وی وہو فن بجست من حسنتا عشرت آئینا فن بجست نرا اوتلی من حدد کاننا اثنتا عشرتا دولس چائنن چنے قد علم کل اناس مشربهم دل تلپس دا انبجاس را غلے دے او سورت البقرہ آیت نمبر 60 کے انفجار را غلے دے فن بجست مانا او دا فن فجرت میں اس کی فرق دے انفجار اگر وہ بوتا ہے لیکی کہ تیزی پر شڑ بانے بے گا گئی تا انفجار ہوئی پر خورونی کی دا کمی براوانی او انبجاس دا پچنو کچھ دا لوگی لگو برا خود کی تا انبجاس ہوئی نو علماؤی دے منس کے فرق دا دے چی اول انبجاس شوئے دے یعنی لگی لگی برا کدے چینی پشاند راوتا لے او دا غین آباد بیا انفجار ہوشو یعنی بیا تیزی تیز روانے ہوئے پا سورت العراف کی اول حال بین شوئے دے او پا دی سورت کی بقرہ کی دویم نمبر حال و آخر حال بین شوئے دے فن فجرت من حسنتا عشرت آئینا نجاری شولی دے کانینا اثنتا عشرت دولس آئینا چینے دولس چینے تی روانی شولی قد علما یقینا معلوم و کل اناس حریوی قبیلی تا مشربهم دخپل خپل چینا قد علما یقینا معلوم و کل اناس هر قبیله تا مشربهم خپل چینا یقینا معلوم و کل اناس هر ډلې تا مشربهم خپل ګدر د اوبو د سکو ځای ته معلوم تقسیم شو دستا او خپل انتظام یې کوو اوس د اوبو انتظام مو شو او د خوراک انتظام مو شو مزه شولې الله وی کلو خری وشربو اس کوي می رزق الله د الله د رزق د رزق د الله دی کلو خوری وشرب اس کئی میرے اس کلا دلہ رزقنا دلہ رزقنا خوراکم کو اس کا کم دکھوئی وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرُدِ مُفْسِدِينَ عَثْوٌ پَسَاد تَوِلِ کی آیت کی تجرید پی المعنی ہے لَا تَعْثَوْا مَگَرْ زَي فِي الْأَرْدِ پَزْمَكَ كِي مُفْسِدِينَ پَسَادِيَانَو لَا تَعْثَوْا مَگَرْ زَي تَعْثَوْا فِي الْأَرْدِ پَزْمَكَ كِي مُفْسِدِينَ پَدَسِعَلْ